او حدیث کی دا رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو کس تپوسکو یا رسول اللہ ای الناس خیر پدی خلقو کی بہترین خلق او غور خلق کم یو دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتوی من طال عمره وحسن عمله دا چاچی عمر اگد شی او عملی خیست شی دا دیر بہترین انسان دے چی عمر اگدی او عملی خیستی دا دیر پارا اگد جون غختا دا دا مسلمان شان دے چی یا نمالا اگد جون راکا و سرد خیستا عملا ولی ودیسی دعا غواری ولی تدا اگد عمر سرا خیستا عمل غواری زکر چی مخ کی دی حدیث کی دادی بیاوت دی کسوی فأی الناس شر نئیدا اللہ رسولا فدی خلقو کی بدبخت سوک دی ومن طال عمره وساء عمله دا چاچی عمر اگدی او بد عملی ندا بدی خلقو کی بدترین انسان دی چی دا چا عمر اگدی او عملی بدی آگا عمل کی چی آگا دا شریعت خلافی